راځو ځوانانو اوس درته مثال کارو په دې ویډیو کې دیو اړخیزه او دو اړخیزه دفترداری سیستم چې دی چې موږ څنګه کولای شو چې په یو اړخیزه چې موږ وویل چې یو نامکمل یو نامناسب سیستم دی د څه په اساس په اساس دی د مثال په اساس موږ په مثال باندې کار کوو مثلا که چیرې موږ وغواړو چې د یو اړخیز سیستم څخه استفاده وکړو نو یو اړخیز سیستم کې دا مشکلات لري مثال مثلا مثال که چیرې موږ مثلا دلته ولیکو تفصیلات او لاندې ولیکو مثلا یو اړخیزه دفترداری صحیح شوه چې شه یو اړخیزه سیستم او دل دغې خوا ته موږ چه ولیکو مبلغ ولیکو د دې یو اړخیزه سیستم مثلا چې د لومړنی موجود چې موږ سوداګریز فعالیت په شروع کړی دی مثلا موږ فعالیت شروع کړی دی دوکانداري مو شروع کړی دی یا مو تجارت بل نو تجارت شروع کړی دی نو موږ کچیر د یو اړخیزه سیستم څخه دفترداری د سیستم څخه استفاده وکړو نو دلته کوم نیمګړتیاوی وجود لري په دې نیمګړتیاو په اساس د مثال باندې به خبره وکړو مثال دی مثلا لومړنی موجوده مبلغ مې لومړنی موجوده مبلغ لومړنی موجوده مبلغ چې موږ شروع د تجارت ته شروع د سوداګریز فعالیت ته که چیرې 2000 افغانۍ وي مثلا دا فرضاً 2000 افغانۍ وي څو 2000 افغانۍ وي موږ فعالیت شروع کړو اوس د دې 2000 افغانۍ نه موږ هم خرڅلاو لرو هم مالیه ورکوو هم لیږدونکي ته پیسې ورکوو دا ټول په دې سیستم کې موږ چه کوو ثبت کوو نو دلته موږ مثلا مالیه ورکوو لیږدونکي ته پیسې ورکوو موږ د مشتري څخه موږ ته پیسې راځي کرایه ورکوو د تلیفون پیسې ورکوو په دې باندې به خبرې وکړو دا کم خرچو باندې کم مصارفو باندې او هغه چې موږ ته لاسته راځي په هغې باندې به خبرې وکړو لومړی مثلا موږ وویلي چې زمون کاروبار چې شروع شوی دی په 2000 افغانۍ دی دې 2000 افغانۍ کاروبار شروع شو اوس راځو موږ مالیه ورکوو دولت ته مالیه ورکوو د مالیې ورکړې مبلغ که چیرې د مالیې ورکړې مبلغ زموږ د مالیې ورکړې مبلغ زموږ چې دی څو وي سل افغانۍ وي څو سل افغانۍ پس کله چې موږ مریا ورکوو یعنې دا زموږ په مصارفو کې راځي نو دا باید چې کوو منفي کړو منفي زه علامه دلته لیکم دا علامه د منفي دی ځوانانو منفي نو مجموعي حساب زموږ مجموع زموږ یا محاسبه شوي پیسې زموږ محاسبه شوي پیسې یا مجموع زموږ چې دی د 2000 نه چې سل روپۍ لاړې شي څو روپۍ کېږي 900 افغانۍ افغانۍ کېږي اوس 900 افغانۍ شوې اوس موږ د دغې پیسو څخه مثلا لیږدونکي ته زموږ اجناس انتقالوي لیږدونکي ته پیسې ورکوو لیږدونکي ته لیږدونکي مبلغ چې دی که چیرې د لیږدونکي مبلغ مثلا 200 افغانۍ موږ په نظر کې ونیسو څو 200 افغانۍ نو زموږ مجموعي حساب یا محاسبه شوي پیسې به څومره وي
مجموع زمون دا هم منفی کیگی چون زمون مصارف دی چو ولا سو افغانی ولا سو افغانی کیگی نووس دیو مشتری څخه چه رزی ترلاسه شوی پیسی پا دیه مانای چه مون پا مشتری بنده قرض و یا مون پا مشتری بنده جنس خرص کرد دی حقی چخه مون تفایسی رزی دی مشتری چخه ترلاسه شوی پیسی دی مشتری چخه ترلاسه شوی پیسی چون در خوزه مونگا آید دی کرنو در چه کهو؟ جمع مصارف منفی کهو آید و سر مونگ چه مونگ تا پیسی رزی اغیر چی کهو؟ جمع کهو که چی رید مشتری چه خواه مونگ تا راغل پیسی چوی سل افغانی پا نظر کی ونیسو مثلا سل افغانی نو مجموعی پیسی با مجموع با مونگ چوم روی اتلا سو افغانی بل او کچیر مونگ کرایه ورکڑی وی چو کرایه مونگ ورکڑی وی در سو افغانی مونگ کرایه ورکڑا دی خپل دکان ای کرایه مبلغ دا هم چی کیگی منفی کیگی کچیر مونگ در سو افغانی کرایه پا نظر کی ونیسو نو د دې درې سو افغانیو کرایه چې مونږ په نظر کې ونیوله د اتلس سوه نه چې درې سوه لاړې شي څو پاتې کیږي پنځلس سوه افغانۍ او بیا هم زموږ مشتری څخه د یو مشتری څخه مونږ ته پیسې راغلې وي مجموع څه کې د یو مشتری څخه مونږ ته پیسې راغلې وي پیسې راغلې وي یا پیسې ترلاسه شوي د هغې مبلغ د هغې مبلغ که چیرې مونږ درې سوه افغانۍ کرایه مو وکړه درې سوه افغانۍ او د مشتری څخه چې پیسې راغلې وي که چیرې مونږ یو سلو پنځوس افغانۍ په نظر کې ونیسو نو څو کیږي یو سلو پنځلس سوه نه چې یو سلو پنځوس لاړې شي دیارلس سوه څو پنځوس افغانۍ دیارلس سوه څو پنځوس افغانۍ کیږي او که چیرې مونږ بیا هم دا مجموع شوه فرضاً که چیرې مونږ د تلیفون مصارف ورکړي وي د تلیفون لګښت په مونږ باندې راغلی وي د هغې مبلغ دا هم د دې مجموع مجموع څو د دیارلس سوه پنځوس د تلیفون مبلغ که چیرې څو وي درې سوه افغانۍ وي نو تلیفون هم چی کیږي منفي کیږي نو مجموع زمونږ محاسبه شوې پیسې به زمونږ څومره شي دیارلس سوه نه چې دا لاړ شي څو یو زرو پنځوس افغانۍ یو زرو پنځوس افغانۍ به مونږ ته چی شي لاسته راشي اوس په دې باندې مونږ نه پوهېږو چې د یو سلو پنځوس یو زرو پنځوس افغانۍ زمونږ د شروع د فعالیت دلته مونږ لومړنۍ موجوده مثلا د مالیې ورکړه لیږدونکي ورکړه وخت چې ورمه کړه دا یو اړدې ته وایي چې یو اړخیزې ثبت دفتره درې سیستم دا یو نامکمل یو به اعتماد دی که چیرې عمده په دوه اړخیزه سیستم کې مونږ په نظر کې ونیسو مثلا مونږ غواړو چې دا اوس په دوه اړخیزه دفترداری سیستم په نظر کې ونیسو مثلا که چیرې مونږ دلته مثلا ولیکو چې نقد پیسې او دې طرف ته ولیکو کریډیټ دې طرف ته چی ولیکو دیبیت اصلا کوم کتاب کې کار شوی دی کتاب کې لږ اشتباه موجوده ده کتاب کې چې مونږ به ان شاء الله په دې دوه اړخیز سیستم د دفتردارۍ په ثبت باندې به با په مکمل ډول
چی وکو خبرې وکو چون کتاب کې د حال د مثال چې لږ زره اشتباه هات لري ولې دلته په صحیح توګه مثلا شروع د تجارت زمونږ لومړنی موجودی مبلغ زمونږ چې مونږ تجارت په شروع کړی دی په اولین طرف دې مونږ چی ثبت کوو د بیت کې دې باندې بیا په تفصیلي خبرې وکړو چې ولې لومړنی موجودی مونږ لومړنی موجودی مبلغ زمونږ لومړنی موجودی مبلغ زمونږ څومره دی 2000 افغانۍ دی 2000 افغانۍ دی او مصارف ټول طرف ته چی کریډیټ طرف ته ثبتو اصلا دا معامله په شکل دی دوه اړخیزه هم نه دی دا اشتباه دی کتاب کې دا دا رقم ته کیږي دوه اړخیزه معامله زمونږ اصلا دوه اړخیزه معامله داسې کیږي چې مثلا ولیکو چې احمد په 2000 افغانیو باندې تجارت چې شروع کړ د دې 2000 افغانۍ باندې چې د تجارت شروع کړ اوس غواړي چې دغه معامله تثبت کړي کله چې دغه معامله تثبت کوي مثلا په شکل د جورنال کې کله چې دا معامله ثبتوي دلته کریډیټ دلته دیبیت دلته پوسټ ریفرنس دلته تفصیلات او دلته چې تاریخ په دې باندې بیا خبرې کوو نو زموږ تجارت چې شروع شو په اساس د چې پول نقد او چې د حساب د سرمایه دی یعنی شروع د تجارت زمونږ چې دی په اساس د سرمایه دی چې پول نقد مونږ 2000 افغانۍ او 2000 افغانۍ طرف دې به طرف د کریډیټ به چې وي مسوي دې ته دوه اړخیزه سیستم وایي په کتاب کې چې کوم کار شوی دی په هغه باندې به هم خبرې وکړو اصلا چې دغه ما پاکه په دې قسم دوه اړخیزه دفترداري سیستم چې کېږي ثبتېږي خب مونږ راځو د دې بیت طرف ته هغه پیسې چې مونږ ته راغلي دي او زمونږ کاروبار په شروع شوی دی لومړنی موجوده مبلغ زمونږ څو دی 2000 افغانۍ دی مالیې ورکړه د مالیې ورکړه زمونږ څومره دی د مالیې ورکړه 100 افغانۍ او بل د مشتری څخه ترلاسه شوې پیسې 100 افغانۍ د مشتری څخه ترلاسه شوې پیسې څو دي 100 افغانۍ 100 افغانۍ 100 افغانۍ او راځو د بل مشتری څخه هم بیا هم ترلاسه شوې پیسې څو دي ایزن 150 افغانۍ 150 افغانۍ نور خو نشته مالیه مو ولیکله لیږدونکي پیسې لیږدونکي پیسې چې په هغې باندې مونږ مصرف کړی د لیږدونکي پیسې څومره دي 200 افغانۍ ښه دا ټول قید کوو وروسته لیږدونکو پیسو نه کرایه ده چې مونږ کرایه ورکړې ده کرایه څومره دی کرایه 300 افغانۍ دا مکمل ده خلاص وروسته راځو تلیفون مصارف د تلیفون لګښت د تلیفون لګښت څومره دی 300 افغانۍ نورو پیسې نه دي پاتې نه لومړنۍ موجوده مو ولیکله د مالیې ورکړه مو ولیکله لیږدونکی مو ولیکه مشتری مو ولیکه کرایه مو ولیکله مشتری مو ولیکه او تلیفون لګښت مو ولیکه اوس د دې مجموعه چې مونږ راوبسو مثلا
دلته مجموع دې چې دې 2000 د سورځي 2200 500 افغانۍ 2000 مثلا 2200 500 افغانۍ طرف دې به ترځي درې سوه جمع درې سوه شپږ سوه دوه سوه اته سوه جمع سل څو راغلی مثلا دا طرف نه سوه راغلی چون دا طرف کم دی طرف د بې طرف ته زیات دی نو مونږ دا نه سوه افغانۍ د 2250 افغانیو نه منفي کوو چې تفاوت څومره راځي تفاوت څومره راځي سل صفر پنځه د دولسو نه چې نه لاړ شي درې دلته یو پاتې شي څو دیارلس سوه څو پنځوس افغانۍ نو توفیر دلته څو دی د مجموع څومره شه دوه زره دوه سوه پنځوس افغانۍ د مجموع نه سوه شه نه سوه منفي د دوه زره دوه سوه پنځوس نه کړئ راغلی دیارلس سوه پنځوس افغانۍ دا د دوی ترمنځ څه شه تفاوت شه توفیر شه دې ته مونږ څه وایو توفیر وایو معامله کې که چیرې مونږ دیارلس سوه پنځوس افغانۍ دیارلس سوه چې دې طرف دوه زره دوه سوه پنځوس شي او دې طرف دوه زره دوه سوه پنځوس شي که چیرې مونږ دیارلس سوه پنځوس افغانۍ جمع دې نه سه وکړو نو مونږ مبلغ دوه سوه څو پوره کیږي پنځوس افغانۍ پوره کیږي نو دې ته دوه اړخیزه او دې ته څه وایي یو اړخیزه دا دوه اړخیزه د کتاب په شکل اصلا مونږ په شکل د نور داسې معاملې چې دوه اړخیزه سیستم دی په هغې باندې ټول په دوه اړخیزه سیستم باندې چې کوو کار کوو راتلونکي ویډیو کې به انشاءالله مونږ په د دفتردارۍ په ګټو باندې خبرې وکړو نو تاسې اوس په دې مثال کې محصلینو تاسو ته متوجه شئ چې مونږ په یو اړخیزه سیستم کې چې دا یو اړخیزه سیستم و په یو اړخیزه سیستم کې مونږ یو زره پنځوس افغانۍ په دوه اړخیزه سیستم کې مونږ ثبت کړو دوه زره دوه سوه پنځوس افغانۍ یعنې د یو زره پنځوسو نه که چیرې د یو زره دوه زره دوه سوه پنځوسو نه مونږ یو زره څو پنځوس افغانۍ یو زره پنځوس افغانۍ منفي کړو تفاوت څومره راځي پنځو نه پنځه لاړ شي صفر دوه خپل یو یعنې دولس سوه افغانۍ چیرې راغی تفاوت راغی د صف تنها په صف کې تفاوت راغی نور هغه مبلغ دی عین مبلغ چې ما په یو اړخیزه سیستم کې کارولی دی په دوه اړخیزه سیستم کې ما هم مبلغ کارولی دی نو دلته دولس سوه افغانۍ تفاوت راغی د دې دولس سوه افغانیو تفاوت د فایده کولو لپاره که چیرې ته په یو اړخیزه سیستم باندې کار وکړې نو ستا د تجارت چې دی تا ته هغه صحیح معلومات نشي درکولی ته نه پوهیږي چې ما څومره ګټه وکړه او زما وضعیت څومره دی زما څومره ضرر وکړه که چیرې دو اړخیزه سیستم باندې کار وکړو نو مونږ کولی شو چې هغه تفاوت چې د دیبیت او کردیت دی هغه مونږ چک کړو پیدا کړو او یو ښه وضعیت د مالی وضعیت په واضح او روښانه توګه مونږ ته چی وښیي او مونږ ته ګټه او توان په ښه ډول سره معلومولی شو مننه.